سر باندې بالکل مختلف قسم تا او داسې نور تر ته ښکارا کې نه یو قسم تا چمک هم وهي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران خدرمنو. امید لرم چې راته روز جوړ وي. جناب دا علاقہ دا پنجاب او مخامخ چې کوم دا خیبر پختونخوا ده. دې کویلې ځای کې چې کوم دی نو یو کاڼی راوت په کاڼی کې یو داسې قسم ته غمی دي. تاسو خو پته ده چې په کویلې ځای کې اکثر دپاره داسې قیمتي غمی ملاویږي، هیریم پکې ملاویږي، دا زیاتر په دې کویلې کې وي. مطلب کم نه کې چې کویلا وي یا گیس وي په هغه ځای کې دا زیات کېږي. تاسو که وګورئ نو ما دلته کې یو ګټه راویسته په هغې کې چې کوم دی نو یو داسې قسم ته غمی دي چې ډېر زیات چمک وهي او ځنه سپین دي او ځنه تقریبا مطلب داسې نور چمک ته دي، نور کلر ته دي. تاسو کتلی شئ په دې ویډیو کې دا د خیر آباد علاقہ مخام مطلب خیر آباد ته مخامخ اٹک قلعہ سره ملاټرې کلی دی. وړکې شانتې په هغې کې یو غر دی او پای کې کولی چې کومه مین دی پای کې دا کاڼی راو تو په کاڼی کې دا قسمت غمی دي. تاسو کتلی شئ تاسو که وګورئ دا مطلب دې لاسته چې کوم دي نو ډېر باریک دي، ډېر واړه واړه غمی دي. او دې سر ته چې کوم دي نو دا وګورئ تاسو په دې کاڼی په دې سر باندې بالکل مختلف قسم تا او داسې نور تر ته ښکارا کې نه یو قسم تا چمک هم وهي. تاسو کتلی شئ عمدہ پدی کوئلے مین چې کم دے مطلب دا کولا کم ذکر روزی پتہ غزے کی زیادہ تر ہم دغا غمی تا استا ملاوی گی. نو دا اللہ پا خزانوں کے سکا مین اشتا دا خو ٹول مطلب ازمکا کے دن ہم دا سے قیمتی کان اشتا دا سین پا غار دا سی یا دا سین بو کے دا سے قیمتی کانی بھی چھے پاگی کی مختلف قسم تا کان ہے، مختلف قسم تا غمی دا روزی. نو تا استا زوخ ہم بیسے تتا سو گورے دادے کوئی اگا مین دے اور کے شانتے دیکھو پدی کی مطلب اگا کانے چکم راو استری شوی دی نو پدی کی دا غمے ان دا کانے را سرگن شوی دی چی پدی کی دا غمی دی مختلف قسم تا او جوڑم بغیر دا مشنگ رین دا سی دی چی دینا چا غمی تا سو رو باسی نو بلکل دا گتمی کی چکم غمی بھی ہم آگا شانتے کو درتی شکل تا جوڑ دی دا گورے تا سو